د عمران خان د نااهلۍ پر ضد د تحریک انصاف ګوند پلویانو ګرد هیواد کې احتجاجونه پیل کړي دي. د پاکستان د الیکشن کمیشن لخوا توشاه خانی نه د سامانونو اخیستو په قضیه کې د پخواني صدر اعظم د نااهله کولو پر ضد د تحریک انصاف ګوند پلویانو په ګرد هیواد کې احتجاجونه پیل کړي دي. د جمعې په ورځ د 5 کلو لپاره عمران خان د نااهله کولو د فیصلې مخې ته له راتلو وروسته د پاکستان په زیاتره لویو وړو ښارونو کې د تحریک انصاف ګوند پلویان سړکونو ته راوتلي او د الیکشن کمیشن د دغه پریکړې پر ضد سخت احتجاج کړی دی. تحریک انصاف ګوند احتجاج ته د انقلاب د پیل نوم ورکړی او وایي نااهلي که د لږ وخت لپاره وي او که د ټول عمر لپاره قام ته د منلو نه ده او قام د الیکشن کمیشن دا پریکړه رد کړې ده. خو بل لوري ته د پاکستان د صدر اعظم شهباز شریف د عمران خان د نااهلۍ په پریکړه خپل غبرګون کې وایي الیکشن کمیشن د شاه خانې قضیه کې انصاف کړی دی او قام ولیدل چې د عمران خان د درغلۍ د یوې تجربې په کولو سره د صدر اعظم منصب د ذاتي آمدن لپاره کارولی دی. د جمعې په ورځ د پاکستان الیکشن کمیشن د تحریک انصاف ګوند مشر او مخکنی صدر اعظم عمران خان پر ضد د توشاخانې مقدمې فیصله واوروله او عمران خان یې د 5 کلو لپاره نااهله وګرځولو. له دغه فیصلې وروسته په پلازمینه اسلام آباد، پینډی، پېښور، مردان، چرسدا، صوبای، لاهور، کراچۍ، فیصل آباد، سکهار، حیدرآباد، ملتان او د هیواد په بېلابېلو لویو او وړو ښارونو کې د تحریک انصاف ګوند په زرګونو پلویان سړکونو ته د احتجاج لپاره راوتلي دي او سړکونه یې هم بند کړي دي. قدرمنو لیدونکو، له ملتیا مننه.